مجلبي بزان پسی جانا لخن ورکوی تیار راغه په ګلونو بهار راغه تیار راغه په ګلونو بهار راغه او زړه نه تله زما بیرته قرار راغه او پردیسی به ورته غږ لحد نه وکړي پردیسی به ورته غږ لحد نه وکړي پس له مرګه که یار په مزار راغه. السلام علیکم ګرانو مینهوالو، زه یم ستاسو ورور ملنګ حضرت بلال. پروګرام خواره واره لالونه نن ناغلیو بونیر ته د بونیر صاحب خواله چې ډیر ښه شاعر دی، پښتانه د هغوی دغه شعرونه ډیر زیات خوښوي، نو ما چې دغه پښتنو سره خصوصا د مسافرو سره د هغوی دغه کلامونه شریک کړم، نو راځي ورزو منیر صاحب. لا منیر صاحب، اول خو ستاسو ډیر شکریا ادا کوم چې په دې لنډ تنګ وخت کې تاسو موږ له دومره وخت راکړو او په خپل پروګرام کې ته په خیر راغلی. ډیره زیاته مننه ملنګ وروره، ستاسو هم ډیره زیاته مننه کوم چې دومره لاره مو وخله او موږ هم د خلکو سره مخامخ کړو. نو دغه اوریدونکي به هم شعرونه واوري، تاسو به هم واورئ، او ستاسو دې کار ته ډیره داد در کوم د دې لپاره چې نور هم دغسې ملګري را پیدا شي. او شکر دی ډیر ملګري را پیدا شوي دي او دغسې پروګرامونه کوي، نو د خلکو په زړونو کې ځای وکړو. او اوس دومره شو چې خلک شاعري هم پیژني او ګډې وډې هم پیژني، نو ډیره زیاته مننه کوم ستاسو. یو جهان مننه منیر صاحب، که یو ښایسته کلام یو د مینهوالو سره شریک کړو نو ډیره زیاته مننه به یې وکړو. کلام به درته ویم، څو شعرونه ته مخکې ویم چې بس کله کله تصویرو باسمه، بس کله کله تصویرو باسمه، ځان له پخپله تصویرو باسمه، بس کله کله تصویرو باسمه، ځان له پخپله تصویرو باسمه. بیا وایم ما دا ځان لیدلی نه دی، بیا وایم ما دا ځان لیدلی نه دی، بیا وایم سله تصویرو باسمه. او څوک چې زما په تصویر کرخې راخکي، څوک چې زما په تصویر کرخې راخکي، لاړ شم هغه له تصویرو باسمه. او قسم په خدای چې بغل بیل غل بیل وي، قسم په خدای چې به غلبیل غلبیل وي، که د خپل زړه له تصویرو باسمه. ډیره مننه. قسم په خدای چې به غلبیل غلبیل وي، که د خپل زړه له تصویرو باسمه. اے ستا دا سترګې پکې نه راولم، اے ستا دا سترګې پکې نه راولم، اے ستا باڼه له تصویرو باسمه. ډیره مننه. دغه غزل دی، ډیر زوړ غزل دی، چې لکه سیل د خارونکو کوي شور په برخیږي، لکه سیل د خارونکو کوي شور په برخیږي، مونږ لا په ښکته راغلو خلک نور په برخیږي. ډیره مننه. لکه سیل د خارونکو کوي شور په برخیږي، مونږ لا په ښکته راغلو خلک نور په برخیږي. پښتانه د غره د سره لکه اوبه ځمکې لراغله، پښتانه د غره د سره لکه اوبه ځمکې لراغله، نور قومونو ته مې خیال دی لکه اور په برخیږي. ډیره مننه. پښتانه د غره د سره لکه اوبه ځمکې لراغله، نور قومونو ته مې خیال دی لکه اور په برخیږي. لا ماښام نه دی جانانه دا لوګي د تنور نه دی، لا ماښام نه دی جانانه دا لوګي د تنور نه دی، جوړې اور په چینار بل دی لوګي تور په برخیږي. ډیره مننه. او لا ماښام نه دی جانانه دا لوګي د تنور نه دی، جوړې اور په چینار بل دی لوګي تور په برخیږي. که اختیار د پښتون شو نو دا ټول په ځمکه پاتې، که اختیار د پښتون شو نو دا ټول په ځمکه پاتې، نه به سپین په برخیږي نه به تور په برخیږي. ډیره مننه. که اختیار د پښتون شو نو دا ټول په ځمکه پاتې، نه به سپین په برخیږي نه به تور په برخیږي. او نور سپوږمۍ شي یې منیره د اسمان غیږې له لاړ شي، نور سپوږمۍ شي یې منیره د اسمان غیږې له لاړ شي، چې څوک رنګ په دعاګانو شي د مور په برخیږي. دغه ډیره مننه. نور سپوږمۍ شي یې منیره د اسمان غیږې له لاړ شي، چې څوک رنګ په دعاګانو شي د مور په برخیږي. او دغه زوړ نظم دی چې ما ته به کله کله مور یوه قصه کوله، ما ته به کله کله مور یوه قصه کوله، او د قصې سره به یې دا یوه ټپه کوله. علمه یو تر بل زارېږئ، علمه یو تر بل زارېږئ، دنیا د غم ټالۍ وهي ورانه بشینه. زه لا ماشومه زما ذهن پې کار نه کو، زه لا ماشومه زما ذهن پې کار نه کو، خو د قصې د اورېدو نه مې انکار نه کو. قصه دې سر وخوري، قصه مې اړو یاده نه ده،
قصه دی سروخری قصه می اړو یاده نه د خواټه پرا تر یاده شوله د باران شپرا تر یاده شوله یو حادثه را تر یاده شوله چاوی نن بیا په پیښور کې دماکه شوی دا چاوی نن بیا په پیښور کې دماکه شوی دا چاوی نن بیا په خایستونو باندې اور پورې دی چاوی نن بیا په سرو ګلونو باندې اور پورې دی تړیره درد مې سلګۍ وړې وړې وکړې دړیره درد مې سلګۍ وړې وړې وکړې دومره بې وسه وم چې ځان ته مې خیرې وکړې چې دا سړی څوک دی چې دا سړی څوک دی دا لیونۍ څوک دی دا چې هم ما وژني هم تا وژني هم ځان وژني بس انسانان لیونۍ شوي انسانان وژني دا چې په غېږ کې د اسمان لمنو اور نیولی دا چې په غېږ کې د اسمان لمنو اور نیولی دا جوړې بیا چا سرو تنکو ګلو ته لور نیولی بس ته خار پرېږده روزګار پرېږده حالات ښه نه دي اے بس ته خار پرېږده روزګار پرېږده حالات ښه نه دي ما درله کلي کې په خپل ګاونډ کې کور نیولی ډېره زیاته مننه ډېر ښه ډېره لا ګرانو مینهوالو د منیر صاحب نه ښایسته نظم او غزل تاسو واورېد امید لرم چې تاسو به ترې ډېر خوندونه اخیستي وي راځی اورو د منیر صاحب نه یو بل غزل منیر صاحب که بل غزل یو د مینهوال سره شریک کړو نو جهان مننه به یې وکړو ډېره مننه د غزل نه مخکې به دغه څو شعرونه ووایم چې کار مې مازغه نه کوي ښه نه کوي کار مې مازغه نه کوي ښه نه کوي صبر مې زړه نه کوي ښه نه کوي دې خلکو څه ونه کړه څه نه کوي دې خلکو څه ونه کړه څه نه کوي دا خلک څه نه کوي ښه نه کوي چا چې وعده کړی دی بدې کړي طنز دی چې چا چې وعده کړی دی بدې کړي څوک چې وعده نه کوي ښه نه کوي دا خلک ولې ځان له تندې وژني دا خلک ولې ځان له تندې وژني کاڼې اوبه نه کوي ښه نه کوي دا خلک ولې ځان له تندې وژني کاڼې اوبه نه کوي ښه نه کوي دغه یو څو شعرونه نور چې د یو انسان مازغه بیخي خراب دي د یو انسان مازغه بیخي خراب دي د منیر جان مازغه بیخي خراب دي او د پښتانه له دوزخونو یارای د پښتانه له دوزخونو یارای د ملا جان مازغه بیخي خراب دي ډېره مننه د پښتانه له دوزخونو یارای د ملا جان مازغه بیخي خراب دي او مونږ وږي یو خو جرندې نه سټوخه مونږ وږي یو خو جرندې نه سټوخه زه ستا د خان مازغه بیخي خراب دي ډېره مننه او ته په ایمان د ځان څه غور وکړه ته په ایمان د ځان څه غور وکړه ستا په ایمان مازغه بیخي خراب دي دغه زوړ غزل دی چې نورې تبصیرې دې په جمال نه کوم نورې تبصیرې دې په جمال نه کوم بس ته د غانټول په زنه خال نه کوم ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي زه چریدارو نه خورم پال نه کوم ښکلې مې بلا پکې ځای کړي دي ښکلې مې بلا پکې ځای کړي دي زه د زړه د کور مینس کې دیوال نه کوم او تا چې پې واده د راتلو کړې ده تا چې پې واده د راتلو کړې ده څنګه به هر کلی د نوي کال نه کوم خلک د نشې د پاره خیر ټولی خلک د نشې د پاره خیر ټولی زه به د جانان د پاره سوال نه کوم ډېره مننه خلک د نشې د پاره خیر ټولی زه به د جانان د پاره سوال نه کوم ویل یې دا منیر لیونۍ شوی دی ویل یې دا منیر لیونۍ شوی دی زه چاله ګلونه په رومال نه کوم ډېره مننه ډېر ښه ډېره لا ګرانو مینهوالو د منیر صاحب نه دا ښایسته کلامونه تاسو واورېد امید لرم چې تاسو به ترې ډېر خوندونه اخیستي هم په دغه اسه باندې به ګرځو چې دغه شان تکړه لیکوالان د پښتو تاسو ته د خواره وار لارونه په دې سترګې باندې راولو نو په دې باندې نو خپرونه سرته رسي ستاسو نه اجازت غواړم د لوی الله په امان Thank you.